د نوو زیربناو پروژو سره د افغانستان لوی بدلون. د هر هیواد په زړه کې داسې پروژې شتون لري چې نه یوازې خلکو ته روښانه راتلونکی راوړي بلکې د پرمختګ نوې لارې هم رامنځته کوي. په ګران افغانستان کې اوسمهال د لویو پروژو لړۍ پلي کیږي چې کولی شي د دې خاورې برخلیک په بشپړ ډول بدل کړي. د هیواد په شمال کې د لویو پلونو څخه نیولې بیا د اوبو لګولو او د اوبو بندونو پروژو پورې دا ټول د هغه بدلون یوه کوچنۍ برخه ده چې هیواد د ډیر ګټور هویلمن راتلونکي په لور رهبري کوي. په دې ویډیو کې موږ به تاسو ته د دې مهمو پروژو په اړه معلومات درکړو ترڅو تاسو وګورئ چې په افغانستان کې کوم اقتصادي پرمختګونه روان دي. د دې پروژو په لومړي پړاو کې مهم کارونه روان دي، د بنسټیزو ودانیو له جوړولو څخه نیولې تر لویو پلونو پورې چې دا د اورګاډي کرښې لیږدولو لپاره جوړیږي. دا ټول هیواد د پرمختګ او ځان بسیاینې په لور بیایي. په ځانګړې توګه د مزار شریف حیرتان د ترانسپورتي پل پروژه چې یو له خورا بنسټیزو پروژو څخه ده په چټکۍ سره پرمختګ کوي او لومړی پړاو یې تقریبا بشپړ سوی دی. خو یوازې دا نه دي، د زیربنایي پرمختګونو سربیره دا پروژې به د خلکو په ژوند حیرانوونکې اغیزې ولري. په دې برخه کې د دې مهمو پروژو په زړه پورې او بصري انځورونو ته پام وکړئ او راسره یو ځای اوسئ. حقیقت دا دی چې هر هغه بدلون چې په دې هیواد کې رامنځته کیږي باید د اعتبار وړ تخنیکي او انجینري اسنادو سره وي ترڅو د هغې اعتبار او کیفیت ثابت کړي. ځکه چې کله د خلکو د ژوند د ښه کولو خبره راځي نو د حقیقت او شفافیت پرته بل څه د خلکو باور نسي جلبولی. دا بدلونونه به په کرنې، اوبو لګولو او حتی د برېښنا تولید باندې لوی اغیز ولري. او له همدې امله ټولې هڅې روانې دي چې په شمالي افغانستان کې یو زرغون انقلاب رامنځته سي چې دا سیمه به په یو کرنیز قطب بدل کړي. خو د دې پرمختګونو ترڅنګ د ګاونډیو هیوادونو ترمنځ اندېښنې هم شته چې باید په دقت سره ورته رسیدګي وسي. که څه هم افغانستان لا تر اوسه نه دی توانېدلی چې د خپلو اوبو سرچینو څخه په غوره توګه ګټه پورته کړي، خو ګاونډیو هیوادونو په تیرو وختونو کې له دې سرچینو څخه اعظمي ګټه پورته کړې ده. دا ځل د افغانستان وار دی چې د خپلو اوبو سرچینو څخه اعظمي ګټه پورته کړي ترڅو خپلې ملي ګټې خوندي کړي او د اوبو لګولو، برېښنا رسولو او کرنیزو پروژو په جوړولو سره د خپلو خلکو لپاره دوامداره راتلونکی رامنځته کړي. اوس چې افغانستان خپلې ملي پروژې په قوي هوډ او روښانه لید سره پلي کوي، لوی بدلونونه به راځي او دا پروژې باید په هڅو او وحدت سره پلي سي. له روانو اوبو څخه نیولې تر کرنیزو ځمکو پورې، د برېښنا تولید څخه نیولې تر زیربناو پورې، دا ټول کولی سي افغانستان په یو لوی سیمه ییز ځواک بدل کړي. نو راځئ چې له شته فرصتونو څخه ګټه پورته کړو، په ګډه په دې لاره لاړ سو او ځان او راتلونکو نسلونو ته روښانه راتلونکی ډالۍ کړو. په دا حالت کې بیا موږ ویلی سو چې موږ خپل ښکلی وطن په خپلو لاسونو نور هم ښکلی کوو. مننه چې تر پایه راسره ملګري وای.